بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. सूरत बकरा आयात नंबर 47 डिज़ाइन बनी इसराइल ता खिताबात थी यौशपग और दुआ निकमतें अवल खिताब फागे किशपग नियामतुना अवल खिताब के अत नियामतुना दुआ निकमतें आगा जिक्र कई। या बनी इसराइला ए औलाद याकूब अलैहिस्सलाम उज़कुरु याद गई नियमती अल्लती नियमतुना जमा आगा नियमतुना अनअमतु अलैकुम जिकड़ी में पता सुबांदे व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अमा वरवाले दर कड़े तासुता अलल आलमीन स्तासु द ज़माने प खल्क़ु बांदे वत्तकू यरी गई यौमन दग़ज़ाब दाग़रदिना ला तज़ी नफ्सुन छि बदल बनशिवर कोले यौ नफ्स गन नफ्सिन बल नफ्सता शैआ द ज़रे बराबर वला युक़बलु मिन्हा औ कबूल बनकड़े शीद दे नफ्स मुशरिक का पिरना शफ़ातुन शफ़ारस वला युअख़ज़ु मिन्हा औ वाबन गस्ते शीद दे नफ्सना आदलुन सबदला दद जुर्म पबारके वला हुम युनसरून औ न बदई सर इमदाद क़िदेशी व इज़ नज्जयनाकुम मिन आल फ़िरऔना कलच इख़लास कईमा तासु द आल द फ़िरऔना यसुमूनकुम चिदर रसूल तासु अल अज़ाबे नाकार गज़ाबुना युज़ब्बिगूना अबनाअकुम अला लूले ज़ामनस्तासु वक़्त पैदाइश की वयस्तहयून निसाअकुम औ बेआयाकुल बेस्तासु ज़नाना वफ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम औ पदे बचकुल उस्तासु के इनाम देस्तासु दरब द तरफना ढेर लोए या वफ़ी ज़ालिकुम पदग गज़ाब के चिद फ़िरऔन द तरफ न मुसल्लतु बलाउन इम्तिहानो मेर रब्बिकुम स्तासु दरब द तरफ ना अज़ीम लुई वैस बरकना बिकुमल बारा कलच जुदा में कपतासु दरियाब फ़अंजयनाकुम नुखलास में कड़ैतासु व अगरकना आला फ़िरऔना औ गर्क मंगा टोल फ़िरऔनियान व अंतुम तंजुरून औ तासु वतकतो व इज़ वादना मूसा अर्बईन लैलतन औ कलच वागस्त मंगा द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना व इज़ वादना कलच वादा कड़े व मंगा मूसा अलैहिस्सलाम सरा अर्बईन लैलतन तसल वेख्तुशमो सुम्मा तख़ज़्तुमुल ग़िजलान बिया उनिस तासुस खिलरा पख्दाया मिन बादी पज़्ज़तलो द अगना व अंतुम ज़ालिमून औ तासु ज़ुल्म को च शिर्क को सुम्मा अफ़ौना अन्कुम बिया मा पे हुकुम तासु ता मिन बाद ज़ालिका पस दे इबादत दसखिना लअल्लकुम तशकुरून दे द पारा चिदा अल्लाह एहसान उमनई माना दा अल्लाह शुक्रिया अदा कई व इज़ अतैना मूसल किताबा व इज़ अतैना और कला चोर कमंगा मूसा अलैहिस्सलाम त किताब वल फ़ुरक़ाना परक उनकी मौजिज़े व इज़ अतैना मूसल किताबा
وَإِذَا وَرْكَلَا أَتَيْنَا چورکڑ منگا موسیٰ علیہ السلام تا کتاب والفرقانا او فرق کون کے پمیانز دا کود باطل یا والفرقان مانا فرق کون کی موجزی لعلکم تہتدون دید پارا چتا سو ہدایت حاصل کئی وَإِذَا قَالَ موسیٰ کلچ ویلی موسیٰ علیہ السلام لقومی اخبل قوم دا یا قومی اے زما قوما انکم ظلمتم انفسکم یقیناً تاسو ظلم کړه دے پخپل ځان بے اتخاذکم العجل پنیولو دسخی پخدای تو فتوبو الی بارئکم نتوبو باسی اغزاتا چی اغا تاسو پیدا کون کے دے فتوبو توبو باسی الی بارئکم پیدا کون کی ذاتا فقتلو انفسکم او قتل کئیو بل ذالکم خیر لکم دے کے ساسو خیر دے غند بارئکم فنیز دو اغزات چتا سے بیل بیل پیدا کری ہے فتاب علیکم نو اللہ در لتوبہ قبول اکڑا دا سزا اللہ پتا سو آسان کڑا انہو هو التواب الرحیم یقیناً اللہ دے توبہ قبل ان کے مہربان وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى کلچ ویلیو تاسو اے موسیٰ لن نؤمن لکا ہرگز تصدیق نکو د خبر استا حتی نر اللہ جہرا تر سوچ مولید لنی اللہ خکارا فاحظتکم الصاعقہ نراونی ستاسو لرا الصاعقہ تندر وانتم تنظرون او تاسو پویدئی وانتم تنظرون او تاسو کتو ثم بعثناکم بیا اللہ پور تکڑی تاسو من بعد موتکم پس دمرک ساسونا پدواد موسیٰ علیہ السلام لعلکم تشکرون دید بارج تاسو دا اللہ دا نعمت شکریہ ادا کئی وظلن اللہ علیکم الغماما سور کڑو ما پتاسو باندی دا نرائی وریز وانزل علیکم المنا او پیدا مکرل تاسو د پارا تورن جبین او مړزان بیا د تمنوی خورئی من طیباتی د پاک آغنا ما رزقناکم چی روزی در کو منگ تاسو تا وما ظلمونا دی زمنگ نقصان نو کڑے ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن ادئی پخپلو زانونو باندے ظلم کون کی و اس قلنا او کلچ ویلیو منگا داخل چی حاضر قریا دی کلیدا و اس قلنا کلچ ویلیو منگ دیتا ادخلو داخل چی حاضر قریا دی خاردا فکلو نخری من آد دی خارنا خیسو چی تم کمزا جسا سخخی رغدن پر آخا وافرا وادخلو البابا داخل چی دروازی دی خاردا سجدن عجزی کون کی وکولو او اوائی حدوتن کلمہ لا الہ الا اللہ یا استغفر اللہ نغفر لکم خطوایاکم اوبا بخم تاسو تاسو گناہونا وسنزید المحسنین اللہ وی دغسی بدلی ورکو منگا آغا چاہتا زیادہ بدل ورکو منگ نیکانو تا فبدل الذین ظلموا نو بدل کرا کسانو چه ظالمانو قولا وینا کیل لهم چه ویل شیو دیتا فبدل الذین بس بدل کی واغستا آ کسانو چه ظالمانو قولا وینا غیر الذی غیر داغنا کیل لهم چه دیتا ویل شیو فانزلنا غل الذین نو اللہ وی راولے گمنگ پاکسانو چه ظالمانو رجزن سق غذاب من السمائی دبرنا بما کانو یبسکون فسواب داغی چه دی پسکو بما کانو یفسقون بسبب داغی چدئی دا اللہ نا فرمانی کولا وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ کلچ طلب دعوبوک موسیٰ علیہ السلام خپل قوم دپارا فَقُلْنَا نُمُنْ وَتَبِي اِذْرِبْ وَهَا بِعَصَاكَ الْحَجَرِ فَامْسَخْ خپل دا گٹا فَانْفَجَرَتْ نُجَارِشْوِ مِنْهُ داغینا اِسْنَتَ عَشْرَةَ عَيْنَا دولس چنی قد غلما تاکی اکسرا پوچوا
كل اناس هر یو ډلا هر قبیله مشربهم پزاید ګدر پزاید ابو خپلو من وتوی خوري وشربو او سکي من رزق الله دا الله د درکړې شي رزقنا ولا تاسو بالارض او مگر زي بزمکا مفسدين فساديان واذ قلتم يا موسى او کله چې ویلو تاسو اے موسی لن نصبر هرگز صبر نکو منګه ولا طعام واحد فخراك يوسرا فدع لنا ربك سوال وک من لرا دخل ربنا يخرج لنا جرابار کی من لرا مما د اغه قسمنا تم بیت الارض چې زرغونه یزمکا من بقلیا د ترکارونا وکسا یا د بادرنګونا وپومها او د وګنا وعدسها او د نسکونا وعدسها او د دالونا وبصلها او د پیازونا قال موسی علیہ السلام فرمایل اتستبدلون الذی آیا غواړی تاسو هغه سیز هو ادنا چې ډیر کم دی هغه ډیر معمولی دی بالذی په مقابله د هغه هو خیر چې ډیر غوړه دی ای بدو زلار شي مصرن دی خار دا فان لکم یقینا تاسو د پارا په دې خار کې ما هغه سبای سالتم چې تاسو غوښته وزره بات نو په وسکړې شو ټاپ کړې شو علیهم الذلہ پدای باندې ذلت بیزتی والمسکن او خواری د زړه غریبی وباء او اخت شدی بغضب من الله اے مستحق شدی د الله د غضب ذالک بانهم دا غضبونه په دې سبب قانون چې د یکفرون بیاات الله انکار کو د الله د آیاتونو نا ويقتلون النبیین او قتلول به انبیاء بغیر الحق بغیر د جرم شرعنا ذالک بما غسو دا جرأت دای په قتل دان بیاو په سبب داغه چې دای نه برمانی کړي وکانو یاتدون او ادای چې د حد نه تیرې دل کول ذالک بما غسو دا جرأت دای په قتل دان بیاو په سبب داغه غسو اے چې دای نه برمانی کړي وکانو یاتدون او ادئی خاوندان د زیاتی ان الذين امنوا یقینا کسان چې ایمان راوړل دي او هغه کسان هادو چې يهوديان دي ونصارا او نصارا والصابئين او نور بي دین خلق من امن بالله چا چې ایمان راړو په الله والیوم الاخر او ایمان راړو پر از د آخرت وعمل صالحا او عمل نیکو کو پلهم ندید پارا اجرهم اجر بی غند ربهم پنیز درب ولا خوف علیهم نبی یرا بدی باندی ولا هم یازنون او دی بغم جنم نشی و اذ اخذنا میثاقکم ورفعنا فوقکم الطورا و اذ اخذنا کل چواغ اغستو منگا میثاقکم لوستاسنا ورفعنا فوقکم الطورا او پورته کړه مې استاسو د پاسا غرد کوي تور او ویلیو د تمنګا خذو واخلې اونې سې ما اتیناکم هغه چې مونږه تاسو ته درکو به قوتن په مضبوطیا وذکروا یاد کئ ما هغه څه به چې پدې کې لعلکم تتقون دې د بار چې بچي د الله د غضبونو نه هم ثم تولیتم بیا مخواړو تاسو من بعد ذالک پس د دې لوزنا فلولا فضل الله علیکم کنه فضل د الله پتا سو باندې ورحمت او رحمت د الله لکنتم من الخاسرین نو ای بتا سو د تاوانیانو نا
ولقد علمتم الذين تحقیق سره پوهی تاسو پال دا کسانو اعتدوا چې هغه د حد نه ورتیر شوي دي منکم استاسنا فی السبت ببارد تعظیم د خالی فقلنا نو ویلو من لهم دیتا کونو شی کردتن شادوگان خاسئین ذلیلان فجعلناها نو اگرزو لمنگا دا کسا نقالن عبرت لما د پارد اغچا بین یدیها چی آغا وقت حاضرو وما خلفها او د پارد اغچا چی آغا رستو پیدا کی دن کیو وموغزتن یا وما خلفها او چی د آغازای حاضر نو لر اسیدل وموغزتن للمتقین او دا نصیحتو د پارد متقیانو وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ کله چې ویلی موسی علیہ السلام خپل قوم ته ان الله یقینا الله یامرکم حکم کوي تاسو ته ان تذبحوا بقره چې حلال کوي یو غوا قالو نو دوی اتتخذنا هزوا آیا نسی ته موږ پټو کو باندې آیا جوړې ته ټوکې کړې شوی قالو نو دوی اتتخذنا آیا نسی تمنگ لرا وزوا پٹو کو سرا قالا موسیٰ علیہ السلام میں اعوذ باللہ فناوارم فا اللہ ان اکون من الجاہلین دے خبرنا چے شمز دنا پوا کار کون کنا قالو ندیوی ادغلنا زسوالو کمنگ لرا ربکا دخبل ربنا یبین لنا چے بیان کی منگتا ماہی صد صفت دیغوا ماہی مانا صد عمر دیغوا قالا اوے موسیٰ علیہ السلام انہو شان دادے یقولو اللہ فرمائی انہا بکرتن دا یوغوادا لا فارزن نزڑدا مانا نبوڈائی دا ولا بکرن او ند نوزوانا عوانن بین ذالکا درمیان دا پمینز دیکھے فبغلو اکی ما تؤمرون آج تاسو تا امر کے دیش چغا حلالول دغوا دی قالو نو دیوی ادغو لنا سوالو کمنگ لرا ربکا دخپل ربنا یبین لنا چی بیان کی منگتا ما لونها صد رنگ دیغوا قالا موسیٰ علیہ السلام فرمائل انہو شان دادے یقولو اللہ فرمائی انہا بکرتن دا یوغوادا صبرا اونتک زیڑ دا فاکع اللونها ډیر تیز دے رنگ داغے فاکع اللونها اے خالص دے رنگ داغے تسر الناظرین خوشحال کئی آغا چالرا چسو کو تگوری قالو نو دیوی ادغو لنا زسوالو کمنگ لرا ربکا دخبل ربنا یبین لنا چی بیان کی منگتا ماہیا صد سے پد دیغوا ان البقرہ تشابہ غلینا دا قسم غوا گڑا وڑا شو پمنگا و ان شاء اللہ او یقینا من کا خوخا وشید اللہ لمحتدون نو خام مقصد ترسیدن کیو خام مقصد ترسیدن کیو قالا موسیٰ علیہ السلام فرمائل انہو شان دادے یقولو اللہ فرمائی انہا بقرتن دا یوغادا لا ظلولن جوتی ندا تسیر الاردا چواڑ ازمکا ولا تسکل حرسا او ارٹی ام ندا چخڑوب کی ازمکا مسلمتن گورے بالکل روغ رمٹدا بچ ساتل شویر دا عملنا لا شیعت فیہا نشت دے پدی باندے صدا دا وجد کارنا قالو ندیوی الان جئت بالحق اس تیرات للقل پبورا بیان فزبہوها نو علال اکڑا اغغوا دغ صفات والا وما کادو یبغلون او نو دی
وما قادو او نزدینو دی چې کړه وې دا کار د زړنا نزدینو دی چې دا کار کړه وې مخکې د دې بیان نا واذ قتلتم نفسا فدارأتم فيها کله چې قتل کتا سو یو سړی فدارأتم فيها نو بیا تاسو اختلاف شروع کو پیا ببارداغ کے فدارأتم نو اختلاف موقع مختلف شوئی واللہ اللہ مخرج خکار کون کے دے ما اغراز کنتم تکتمون چی ایتا صداغی بٹون کی فقلنا نمنگوی اضربو وحیدہ نفس ببازها پباز اندام دد کذالکا ندغرن یخی اللہ الموتا جوندی کئی اللہ مڑی لعلکم تاکلون دید پارا جتا سو کل نکار والی ثم قصد قلوبکم بیا کلک شستا سزڑنا من بعد ذالکا فسد دے کارنا فیانو دازرنا ستاسو کل حجارا پشاند گٹو او اشد قصوا بلکہ سخت گٹونا ولی و ان من الحجارت یقینا بازید گٹونا لما آغدی یتفجر منه الانہار چبائی گید اغین نیرونا و ان منها او یقینا بازید گٹونا لما آغدی یشققو چاغ اچوی فیخرج منه الماء نبیارا ازید اغینا اوب و ان منها او بازید گٹونا لما آغدی یحبت من خشیت اللہ چاغ ارغڑی دا اللہ دا یرنا وما اللہ او ند اللہ بغافلنا خبرا اما داغنا تعملون چتا سکم اعمال کوئی اپا تتمغونا نو آیا پس دا تمکوی تاسو ایو امینو لکم چی دای با خبر امنی ستاسو دا دعوت دا وجنا وقد کانا تاکیق سروا فریقن یوڈلا منهم دا دینا یسمعون کلام اللہ اورید بید اللہ کلام پواسطی دا موسیٰ علیہ السلام ثم یحربونه بیا بے اڑو اڑا اڑو اغیل را من بعد ما اکلو فزداغن چدئی بپی پوشو وهم یعلمون او حال دادے چدئی خپوئیگی چدا گنا دے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا وَإِذَا او ہر کلا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا کلا چه دی مخامخ شی مومنانو سرا قالو نو دی وتوی آمنا من ایمان راوڑے دے وَإِذَا خَلَا او کلا چه زان لشی بعضهم بعض دی الى بعضن بعض سرا قالو نو دی وتوی اتحدثونهم آیا خبروی تاسو دی لرا آیا بیان کوي تاسو دیتا بما د اغس فتح الله علیکم چې واضح کړی دی الله پتا سو باندې لیحاجوکم د پارر دی چې بیا دلیل اونې سی پتا سو باندې به پدیغی سرا غند ربکم پنیز در افستاسو لیحاجوکم د پارر دی چی بیا دلیل انی سی پتاسو غند ربکم پنیز در اپلا تاکلون وی ولد اکل نکار ناخلی اولا یعلمونا اللہ وی آیا دا دی پوئی گینا چیکنن اللہ یعلمو پوا دے ما یسرونا فآغا چی دی پٹ گئی وما یغلنون او با آغا باندے چی دائی اخکار کئی اللہ دا ہر سن خبردار دے ومنهم بازد دینا امیونا امیان دی لا یعلمون الکتابا نپوئے گے پا کتاب ومنهم بازد دینا ان پل خلق دے پا کتاب نپوئے گے اللہ امانیہ مگر صرف تلاوت کئی اللہ امانیہ مگر دروغ کسی وئی وَإِنْهُمْ او ندی دی الا یظنون مگر گمان غلون کی دی وَإِنْهُمْ او ندی دی الا یظنون مگر گمان غلون کی دی. واخر دعوانا